سوف تجيب سن مثال غاري جواب نور كوام دستا دخلي مختش بي بغلاب نور كوام ورحمة الله وبركاته منوالو نندر سرا يو دو منتا کلیپ د مولانا فضل الرحمن په باره کې اخلم ویډیو ضرور وګورئ او مخ کې شیر کړئ چې داغه سمره مخالفي چې داغه ته ورسیږي کچرته پزړی رحم راغو او داغه سره ودریدل او کچې کمی مینوالی نه خو ضرور شیر کړئ ځکه چې د کای سره مینا کول بس زړه ته سکون ملاويږي قسم په خوده چې کای سب چې سکو ګوري نو بالکل د حضرت داسې سکون ملاويږي دغه ویډیو زې تاسو باندې ګورم تاسو دا وګورئ چې د زړه ته خپ توجه یو غوړې د زړه ته د سکون ملاون شو نو ززې موار تاسو دا ویډیو غوړې بیا در سره اعظم یو 2 منټه خبره در سره کوم هغه ملګرو ته یو پیغام چې کم د قائد خلاف دی اسې ز تاسو یو سوچ وکئ چې د قائد سب تاسو ولې خلاف یی قائد سب په شا باندې 28 لاک مدرسې دي او په هر مدرسې کې په زرو علما فارغيږي نو تاسو دې ته ضرب ورکې تاسو یې ضرب کې هم نشي راخیستی په کروڑونو په لکونو علما چې فارغیږي هغه ټول د قائد خپل قائد مني مولانا فضل الرحمن خپل قائد مني غټ غټ علما اکابرین چې څومره غټ غټ علما دي اکابرین دي هغه ټول مولانا فضل الرحمن خپل قائد مني نو بیا زو ته څه یو زو ته خو یو انپړه یو کمزور انسانان یو کار ده مونږ ته چې د هر مسجد امام چې کم دی چې دا غنه سوک پښتنه وکي چې ورته چیرې ته په کم یو مطلب په کم یو پاټه پسې چې هغه به تاسو ته وایي چې مولانا فضل الرحمن د دین غټ ثبوت څه شی دی چې په هغه مسجد امام پسې چې ته پسې 15 وخته مونځ په جمع کې هغه ته دا تایید درکې چې را زده ذمہ وار ما چې انشاءالله په قیامت کې به دا ستاسو د شفارس ذریعہ ګرځي او بل خبره مونږ ته کم لیډر ښه کار وکړو کم لیډر مونږ ته سره کړل دا هر لیډر نه مخپیو چې کم یو لیډر راشي او بیا لاړ شي مونږ ته خپو مولانا فضل الرحمن لوټ ورکول ان شاء الله چې د قیامت پر ورځ غاړه بم خلاص وي صرف په دینیت چې الله ته مونږ به دومره ویل شو چې یا الله په هغه دنیا کې خو مونږ ته دا ډیر ښه ښکارېده خپل پټکی وو خسته شانتي ګیره وه په جلسه کې ټول علما وو ټول د پټکو والو دا د پشا باندې غټ غټ علما ولاړو یا الله په هغه دنیا کې خو د دین خ ما ته څوک نه ښکارېده چې دومره زیات علما په سر ولاړو مونږ ویل چې دا به ښه پارټي وي دا به ښه کار کوي د اسلام لپاره نو یا الله په دین نیت مونږ وټدل ورکړې چې دا د اسلام لپاره به څه کار کوي اسلام لپاره به کار کوي زمونږ لپاره به کار کوي نو مونږ په دین نیت نو ان شاء الله چې په هغه دنیا کې به زمونږ غاړه خلاصې او بقایا د نور پاتونه اجتناب وکړي سم نه راکړي قسم دې د هغه دنیا تاوان دی او د دې دنیا تاوان دی ځکه چې په دې دنیا سره کړی چې دا لیډر مونږل ته ولګو نو ورس پرس ګستاخان نو چتیږي د دین خلاف کارونه کیږي سینماګان کولاویږي دغه شانت نور ډیر به حیا کارونه کیږي لیډران غلی سم نشتا چې خلاف سیکشن واخشتو د دغه علما په شا ودرېږي او ان شاء الله چې دا علما به زمونږه مرسته کوي او دا به مونږه مخ په وړاندې بوزي او ان شاء الله زمونږ په خیرت کې د شفارس ذریعہ ګرځيږي منوالو ویډیو دیږي در نغواړم اجازه په لوی انلام سپارم.